نو که خدای دا قهر نازلی، دا قهر ولې نازلی؟ چې لکه تاسو تش بول کوئ، ډک بول کوئ، په کروڑاو روپۍ خلک کور جوړ کړي، خو وروره د یو کډر په دې کې نشي جوړولی. او دا اوبه چې کومې دي دا ډایرکټلی د دوی دا ویسټ چې څومره دی دا دریای سوات ته روان دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه سید واثق بالله یم. نن په دې ویډیو کې بل ډېره خبره کوو د سوات د سیلاب حوالې سره. په دې کې د ډېرو خلکو جانی او مالی نقصانونه شوي دي. زمونږ په خپله ځمکه وه هغه یې وړې ده په سوات کې. زما خپل تعلق د سوات سره دی، خو دلته یو 3 خبرې دي هغه زه کول غواړم او هغه ډېرې زیاتې مهمې دي. اولنۍ خبره دا ده چې په سوات کې کوم ډیفارسټریشن روانو د یو څو کلونو راهسې، نو د هغې ډیفارسټریشن او د هغې سره تړلي د آبادۍ د زیاتېدو د وجې نه هلته چې کوم په کلایمیټ باندې د سوات په انوایرمنټ باندې اثر پرېوتی دی نو هغه ډېر زیات نمایه دی. د ځنګلاتو د کټایي د وجې نه تاسو ګورئ چې هلته ډېر زیات نقصانونه چې کوم دي هغه شروع شوي دي. او کم پوهان چې دی هغه دا خبره هم کوي چې په کوم علاقه کې ځنګلات ډېر یا سدابهار چې کوم ایورګرین پلانټس دي دا ډېر وي، او دا غزي چې بیا کوم کلایمیټ وي دا توازن کې وي، نو هلته بیا دومره غټ ډیزاسټر چې دی نه دا نشي راتلی. دویمه کومه خبره چې ده نو هغه دا ده چې د سوات چې څومره خلک دی، میجارټي آف د پیپل د دوی چې کم د کډر اوبه دي، یعنی کې دوی تش بول کوي یا ډک بول کوي، یا که دوی چې دی نو په کور کې لوښي انځي یا جامې انځي، د دې دا ټوټلي اوبه چې څومره هم دي دا ډسچارج چې څومره هم دی ویسټ اینډ ډسچارج اینی کایند آف ډسچارج دا ټوټلي ډایرکټلی روان دی وړو وړو نالو ته، د نالو نه بیا غټو غټو خړونو ته، او د خړونو نه بیا ډایرکټلی دا دریای سوات سره لینک کیږي. نو دا د سوات خلک نه ګناه ګڼي، نه عالمان په دې خبره کوي، نه یو تنظیم شته چې په دې باندې خبره وکړي، نه داسې سوشل اکټیویسټ شته دی چې په دې باندې خبره وکړي. نو زه په خپله دا ګڼم چې لکه زموږ هم داسې ښه نه یو، زموږ د خپل کور چې کومې اوبه دي هغه هم دغې ته روانې دي. ما تېره ورځ خپل والد صاحب سره خبره کوله، ما یې خانجي دا کور او دا خو تاسو برابروئ، خو ما یې د کډر څه بندوبست پکې وکړئ. نو یې چې ښه نسه نسه چې چل کوو ولی وړله او په ټول کلي کې بین دی او دا جوړ شوی دی. نو که خدای دا قهر نازلی، دا قهر ولې نازلی؟ چې لکه تاسو تش بول کوئ، ډک بول کوئ، په کروڑاو روپۍ خلک کور جوړ کړي، خو وروره د یو کډر په دې کې نشي جوړولی. او دا اوبه چې کومې دي دا ډایرکټلی د دوی دا ویسټ چې څومره دی دا دریای سوات ته روان دی. اوس د واجد علي خان سره کوم چې په هغې وخت کې منسټر او وزیر جنګلات او د سوات سره د هغوی تعلق دی، زما په یوټیوب چینل باندې زما او د هغوی سره یو انټرویو پرته ده، هغه تاسو وګورئ. او زما په خپله په دې باندې ډېر زیات لکه لسې لږ شانته کې کار دی. زه په فرسټ ایئر کې وم، نو په هغې دوران کې دغه ځای په دې میانو باندې کوم چې زموږ د دریای سوات او زموږ د خړونو کریړي دي، مونږ ته کریړي وایو میان، نو په هغې باندې یو مرض راغلی او داسې دانې دانې به پرې راتلې. نو د هغې حوالې سره هم داسې زه په فرسټ ایئر کې هم په هغې وخت کې د چا څه دومره سوچ او اپروچ نو یو وړوکی شانته کې آرټیکل چې و نو دا ما ورکړی و، او د هغې حوالې سره چې دی نو هغه چې دی نو په هغې وخت کې ما پبلش کړی و. د دې نه بعد بار بار بیا تاسو وګورئ چې فلډ پکې راغی، او د هغې فلډ نه بعد بیا یو ډېر غټ ډیزاسټر وشو. د هغې باوجود ویډیوګانې یو څه بل څه چې تاسو وګورئ دا دومره ګن را روان دی، دا دی هغه اوبه خو په کمېدو روانې دي. خبره ما د واجد علي خان کوله، هغوی وایي چې په 2008 کې یو سروې شوه او په 2008 کې دا ثابته شوه چې د دریای سوات اوبه د کالام نه بره د ځایونو سروې هغه کړې وه. تاسو خو لا لاندې پرېږدئ چې لاندې ورته څومره ویسټ را روان دی چې دا د څکلو قابل نه دي. نن زه چې د کومې علاقې یم، برتانه، لابټ، ګوالیرۍ، بیها، د دیزی په اوبو کې زه به دا ووایم چې څوک پکې اودس نشي کولی، بیا پکې هم خلک لامبي، بیماریانې ورځ ته ورځ چې دی نه زیاتېږي. نو موږ له دا کول پکار دی چې یو د دې حوالې سره لکه یو حکومت یو واضحه پالیسي راوړي، لکه دوی واقعي که د ټوریزم ډیولپمنټ غواړي، نو د هغې دپاره خو ضروري خبره دا ده چې لکه مونږ چې کوم ایکو لایف دی هغه هم مونږ پروټیکټ کړو، او د دغې ګنده اوبو د وجې نه څومره بیماریانې خورېږي، یا د دغې ګنده اوبو د وجې نه میرین لایف چې دی نه هغه څومره متاثره کېږي. درېیمه کومه خبره چې ده نه هغه دا ده چې
تاسو که کالام ته تللی په کالام کې وګورئ دا هوټلې په کوم ځای کې جوړې دي. ٹھیک ده جی. په مدین کې دا هوټلې کوم ځای جوړې دي، په بحرین کې دا هوټلې کوم ځای جوړې دي، میجارټي اف د پکنیک پوینټس چې کوم جوړ دي. نه آیا دا د سین په لاره کې نه دی جوړ؟ دا خو حکومت له یو واضحه پالیسی ته ټوریزم ډیولپ کې. ته څنګه ټوریزم ډیولپ کې؟ تا ار سره راوړل تاسو ګوري ټول لکه تاسو د بحرین بازار لګ امیجن کوي، د مدین بازار لګ امیجن کوي، دا غي هوټلونه مې لګ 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 تاسو په ذهن کې راولې دا په کوم ځای کې وزا زمانه ما چې یو طرف ته چې دینو ګوره د خلکو نقصانونه وشو په لکاو په کروڑاو زمونږ د کلی نخکته برتانه کلی دی الته د خلکو تباہی کړي ډک ډک کورونه د خلکو ولې. خو دلته خو حکومت لم سره کول پکار دی. یو خو طرف ته سیلاب راغی اوس د کم ځای نه کم ځای ته راغی څومره تباہی د خلکو وکړي یا بولکاري وګورئ د کم ځای نه خور لاغی کم ځای ته. خو یاره جی حکومت له دام کول پکار دی چې ګوره د دریای سواد دومره میټر اندازې دومره میټر اندازې دی خواته به آبادی نه. خو سبا تاسو وګورئ دا سیلاب بند شو بیا به دغه ځای هوټلې شروع وي، بل ورځ به بیا سیلاب راشي بیا به دغه ځایونه ویسي او بیا به خلک وایي چې دا هوټل وغورځېد او دا وغورځېد او دا وغورځېد. نو مونږ چې کوم د نیچر لاز دي زه دا ګڼم چې د هغې نه مونږ خلاف روان یو. نه اولنۍ خبره دا ده چې په د جنګلاتو په کټای دي اوس پابندي ولګي جی. ټیک ده جی. دویمه خبره دا ده چې لکه زمونږ چې کوم څومره اوپینین لیډرز دي، زمونږ علما دي، زمونږ پولیټیکل پارټیز دي، دوی کم سے کم یو ترجیح دا ورکول پکار چې دوی په سواد کې یو داسې ایجنډا راوړي چې رجی دا د کډرو دا کم سیستم چې دی د دې به مونږ سره سهل راو باسو سره سلاز دي جوړ کی دا خو سي ګپ روان دي د عوام سره ټول لار چا سره دومره خپل ځای تباہ او برباد شو دا جی. دریم دا دی چې رجی د سین په غاړه یا خواوشا په دې ځایونو کې چې دینو لکه آبادی کولو اجازت یو کس نه دی ولکور پکار. په دې کې باقی د فدرل حکومت هم چې دینه انوالو لې، په دې کې پروینشل حکومت هم چې دینه دا انوالو لې، په دې کې زمونږ چې ضلع انتظامیه دا هم انوالو لې، پولیټیکل خلک پکې هم انوالو لې، او چې څومره تعلق تیرور چې سکه نه غکیږي دا چلونه نور بندول پکار دي. دا ډرامې بیا مکوئ. دا بس دلته وبروان یو دغه په غاړه دغه جوړ کړل هوټل جوړ کړل او دا دی او دا دی واغه دی او دا دی ولې به دي کوي د دې په غاړه د سواد د جوړېدو یا د والد سے مخ کې چې کوم دا مونږ خپل تاریخ راوالو د کوهستان ته خدا روډونه او دا طرفونه او دا خدا سينو برابر دلته خو روډونه او د دې مسلې وي خلک بره په غرونو کې اوسېدل دی والي سره سره خاصه خامخا کول پکار دي او ریالټي مخې ته راوړل پکار دي. دا ساسي بس سپړه دوپړه چلونه دي خو نه کوي.